دا یو رو سوال کړی دی چې یو زنانه د خاوند نه اجازت والی چې زه پلاني ځي ته ځم ډاکټر له خپلوانو کره او بیا د هغه ځي نه بعد بل ځي ته لاړی شي چې د هغې تپوس یې له خاوند نه نه کړی دا به جایز یې وکړه. جواب دا مسله یاده کوي او موږ سوسو بیری بیان کړی ده چې ښځې له نه دي جایز چې د خاوند د کور نه وځي مګر په اجازت د هغه الا یو عام اجازت دی عرفي. ما دا مسله ته اوسته بیان کړې وه. عرفي اجازت کوم یو؟ عرفي اجازت دا مطلب دی چې یعنې عرف کې د علاقه کې بعضو ځایونو ته د ښځو ته عام اجازت یې تلو خاوند په هغې نه خفه کېږي لکه خوا ته ګاونډي کره ورله یا د مور کور یې نږدې د هغې ته زیره ځي نو چې خاوند عام اجازت ورکړې ده تلی راتلی شي خو چې نور د دې نه لو چېرته ځي د خاوند نه به اجازت لري او چې بې اجازته لاړه نو دا به نافرماني او د نافرماني ښځې بیا سزا داره چې دا ګناهګاره شو او د دې خرچه بیا په خاوند نه ده ګورې. د خاوند چې په ښځه خرچه کوي په دې کې چې دا به اطاعت کوي دا به خبره مني دا به د عزت خیال ساتي چې نه کوي خبره ولا نه مني ادب نه کوي احترام نه کوي د دې ښځې حق او خرچه په خاوند نشته. وځان له مسله ده ها د دې نه بعض حالات استثنایي دي لکه فقهاو ذکر کړی دي مثال لکه د دې شي لپاره ووته د اغوستو لپاره چې هغه لازم دی رزق ځان لپاره راوړي لکه خوراک ته ضرورت راغی خاوند سره رابطه نه کیږي نو چې خیټه ته رزق نه ورا چې سړی مري نو دا اوس استراري حالات شو. یا کور کې سره بچی د هغوی لپاره سره وړي یا کور راولیدو واله دی کور چت راولیدو واله دی دا به لازم وځي ځان به بچ کوي دا استراري حالات دي. د دې نه علاوه ښځه به د خاوند د اجازت نه بغیر د کور نه نوځي تر دې چې د پلار کور ته ځي که نه د پلار نو هم به د خاوند نه به اجازت لري. او حدیث کې راځي صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی هغه عائشه رضی الله عنها باندې چې بهتان ولګېدو او بیا هغه بیماره شوه چې کله خبر شوه نو په هغه ورځو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ووایي یا رسول الله که ستاسو اجازت وي زه به د پلار کره لاړه شم نو هغه ولې اجازت ورکړو معنی چې بغیر اجازت دا ښځه د پلار کور ته هم نشي تللی نو دا کار ناروا دی چې خاوند ولې د کوم ځي اجازت ورکو هغه ځي ته به ځي لکه اجازت یې ولې ورکړو چې ته لاړه شه هسپتال ته او دا راووته وي هسې هم راووته یم هغه پلاني کره به هم لاړه شم نو دا ناروا دی ځکه چې خاوند د دې اجازت نه دی ورکړی ته پلاني کره لاړه شي او کیدی شي اگر دې اجازت نه ورکړي هغه دا غواړي نه چې دلته لاړه شي کیدی شي که نشي کیدی نو څنګه دا د پلاني کره یا پلاني کره ځي د دې به اجازت ته خاوند نه لري دا نه دی جایز. او دا خبره یاده کوي یو حدیث کې راځي امام بزار راوړی امام احمد هم راوړی دی امام هیثمی هم راوړی دی ډېر ناشنا روایت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي که چېرته ما چاته امر کولی چې سجده دې وکړي د الله نه علاوه بل چاته نو ما به دې ښځو ته ویلی چې خاوندانو ته سجده وکړي ولې من عظم حقه دا هغه د دې حق د لاسه د هغه دومره لوی حق دی بیا مخکې وایي ولا تجد امراه حلاوة الإيمان حتى تؤدي حق زوجها حق زوجها يو خزد آغا وقت پوري دا إيمان خون نشي سكالي چي سو پوري دي دا خاون حق نيه دا كلي نو دي باب كي دا اللانا يرى پا كار دا ندي جايز چي دا دي سي كارو كي